سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل د مرغومي په درویشتمه په ختیځ کې د ملګرو ملتونو د دفتر مشر سره د لیدنې پر مهال وویل هڅې کوي چې د نوي کال له پیل وړاندې له کډوالۍ څخه راستنېدونکو کورنیو لپاره هر اړخیز سهولتونه د مرستندوی او نور ادارو په همکارۍ برابر کړي. دغه لیدنه چې د جلال آباد په شاهي ماڼۍ کې ترسره شوه، پکې د یونما دفتر سیاسي چارو افسر پوهان ډاکټر رضوان الله نادري او یو شمېر نورو ګډون درلود. په ختیځ کې د ملګرو ملتونو د دفتر مشر هیرنسانګ وویل په دغه ولایت کې د سولې بهیر، داعش وسلوالو د لمنځه وړلو، کډوالو، اداري فساد د مخنیوي، ښځو چارو او یو شمېر نورو برخو کې د بشپړو معلوماتو د راټولولو په موخه کار کوي. د نوموړي په وینا له یادې چارې څخه یې موخه ننګرهار ته د مرکز او یو شمېر مرستندویه ادارو پاملرنه راګرځول دي تر څو له دغه ولایت سره په اړوند برخو کې مرستې ترسره شي. سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل وویل اټکل کیږي چې په راتلونکي شپږ نویم کال کې ننګرهار ته د شپږ زرو په شاوخوا کې کورنۍ د تورخم له لارې له کډوالۍ راستنې شي. هغه زیاته کړه په همدې موخه په مرکزي اداره او مرستندوی ادارو غږ کوي چې یادو راستنېدونکو کورنیو سره په بېلابېلو برخو کې مرسته کولو کې له موږ سره همکاري وکړي. نوموړی وایي د راستنېدونکو کورنیو سره د مرستو تر څنګ مېشت کېدو په موخه په دغه ولایت کې د ښارګوټو چارو په وروستي کېدو یې هم هلې ځلې پیل کړي دي. ننګرهار والي وویل دمګړې په تورخم ښارګوټي کې غیر ثبت شوو کورنیو ته د 100 میلیون افغانیو مرسته شوو پیسو او په مرکز جلال آباد ښار کې په پخوا وختونو کې له کډوالۍ راستنه شوو کورنیو سره د 3 شپېته میلیونه افغانیو د ویش لړۍ په شفاف ډول جریان لري. هغه د داخلي بې ځای شوو کورنیو سره هم د مرستو رسولو بشپړ ډاډ څرګند کړ. سلاکار وزیر او ننګرهار ولی محمد ګلاب منګل د فساد د مخنیوي په برخه کې د خپلو جدي اقداماتو څخه خبر ورکړه او زیاته کړه فساد د هیواد په کچه ریښې کړي او غواړي په ننګرهار کې د فساد د ریښو په ویستلو سره دغه ستره ستونزه په اساسي ډول حل کړي. هغه زیاته کړه د پخوا په پرتله فساد کم شوی او هڅه کوي د مستندو اسنادو په ترلاسه کولو سره ګڼ شمېر کسان د قانوني کړنو په موخه عدلي او قضایي ارګانونو ته وروپیژني. هغه وایي په کلتوري ټولنه کې د میرمنو لپاره ګڼ شمېر ستونزې شتون لري، خو هڅه کوي چې د عامه پوهاوي ورکشاپونو او نورو له لارې دغه ستونزو ته په دغه ولایت کې د پای ټکی کېږدي. د ښاغلي منګل په وینا په سیاسي او سولې چارو کې میرمنو ته ونډه او په دفترونو کې د دوی ګمارنه له نورو موخو څخه دي. په دغه ناسته کې د سولې او پخلاینې په وروستۍ موضوعاتو باندې هم خبرې اترې وشوې.